طالبان وایي د ټاپي پروژې چارې د ژر پیل شي ځکه امنیت یې تامین دی. جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت مرستیال مولوي نور جلال د دفاع وزارت او استخباراتو د لوړپوړو چارواکو په ګډون د ټاپي پروژې له مرستیال اشیر ګوربانیازوف سره ولیدل. طالبان وایي چې په دې لیدنه کې مولوي نور جلال جلالي ټینګار وکړ چې باید د ټاپي چارې عملاً پیل شي ځکه هیواد کې سرتاسري امنیت ټینګ شوی دی. د ټاپي پروژې معاون ګوربانیازوف وویل موږ غواړو څومره زر چې کیدای شي د ټاپي چارې پیل شي او په دې برخه کې اړتیا ده چې کاري ټیمونه جوړ شي او پروژه خپلې چارې پیل کړي. طالبانو دا څرګندونې په داسې مهال کړي چې مخکې د یادې پروژې د تطبیق پر وړاندې امنیتي ستونزې دوی جوړولې. ویل کېږي چې د منځنۍ اسیا هیوادونه او همداشان روسیه د امنیت د تامین په اړه د طالبانو پر ژمنو بې باوره ده. روسیه او نورو چارواکو په ځلونو ویلي چې د منځنۍ اسیا هیوادونه په افغانستان کې د شته بهرنیو ترهګرو ډلو له کبله ګواښ سره مخ دي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.